بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پروګرامینګ فنډامنټل مختلف کنسپټ سٹارټ کړي وو. که مونږ خیال وکړو په تیر مختلف پروګرامینګ اگزامپل کې مونږه د پوینټر ډیمونستریشن کړی وو. اوس مونږه یو جنرالایز پوینټر چې کوم مونږه د جنرالایز پوینټر به زه تاسو ته د جنرال سینټیکس ولیکم. مونږ سره جنرال سینټیکس د چې کوم دا اوس مونږ ډسکس کوو دغه پوینټر دا دی چې مونږ سره په اول په سٹارټ کې وایډ وي، بیا به سټریک وي، بیا به مونږ سره پوینټر ویریبل وي. نو دا مونږ سره ډیکلیریشن دی د پوینټر ویریبل. اوس په دغه ډیکلیریشن کې چې دا کوم پی ټی آر ویریبل جوړ شو د پوینټر ټایپ والا، په دغه کې دا کیپیبیلیټي ده چې په دغه کې د انټیجر ډیټا ټایپ ویلیو سٹور شي، د فلوټ اډرس پکې سٹور شي، د کریکټر اډرس پکې سٹور شي، د لانګ اډرس پکې سٹور شي، د بول اډرس پکې سٹور شي، د ډبل اډرس پکې سٹور شي. نو مونږ ته پته ده چې کله مونږ وغواړو چې مونږ د انټیجر ټایپ ویریبل اډرس سٹور کو، نو دغه نه مخکې مونږ چې څه ویلي وو، نو مونږ ویلي وو چې د انټیجر ټایپ پوینټر ویریبل به وله جوړوو. ورنه د انټیجر ټایپ ویریبل اډرس په فلوټ کې نشي سیو کېدای او د فلوټ ټایپ ویریبل اډرس په انټیجر کې نشي سیو کېدای. همداسې د کریکټر ټایپ چې کوم ویریبل د دغه اډرس په فلوټ ټایپ پوینټر کې نشي سٹور کېدای او د کریکټر ټایپ ویریبل موږ سره په انټیجر ټایپ پوینټر ویریبل کې نشي سیو کېدای. نو دلته موږ سره چې کوم ټایپ وو دا ټایټ وو، مطلب دا چې موږ سره ټایپ کمپلسری وو په ډیکلیریشن اف ویریبل کې او په ډیکلیریشن اف پوینټر ویریبل کې. دلته موږ په دوزه کې چې دا کوم سټیټمنټ لیکلی دی په دغه کې موږ ډیکلیریشن وکړلو د څه شي د انټیجر ټایپ ویریبل. په ډیکلیریشن کې موږ یو لیبل میموري کریټ کړله په ا سره، نو دا موږ انیشلایز کړله د څه شي نه انیشلایز کړله، دا موږ انیشلایز کړله د یو کانسټنټ ویلیو 50 نه. په دغه باندې موږ سره میموري ریزرویشن وشول او انیشلایزیشن او میموري ریزرویشن دواړه وشول. په دغه سټیټمنټ کې موږ څه کړی، موږ ډیکلیریشن وکړلو د جنرال ټایپ وایډ والا. په وایډ کې موږ سره دا فلیکسیبیلیټي ده چې دا د any ټایپ د any فنډامنټل ډیټا ټایپ چې کوم اډرس دی د ویریبل اپ ځون کې سٹور کالی شي. نو دلته موږ څه کړی، موږ اساین کړی دی د انټیجر ټایپ ویریبل اډرس، د انټیجر ټایپ چې کوم ویریبل دی د دغه ویریبل موږ اډرس اساین کړی دی. نو څه شي ته د پوینټر ویریبل ته موږ په یو لاین کې په یو سټیټمنټ کې ډیکلیریشن انیشلایزیشن د ویریبل هم وکړو او ډیکلیریشن انیشلایزیشن موږ د پوینټر ویریبل هم وکړو. اوس چې کله موږ وغواړو چې موږ د پوینټر ټایپ ویریبل وایډ نه ډیټا پرینټ کو، نو یغه دپاره به موږ څه کو، هغه دپاره به موږ ټایپ کاسټینګ کو. اوس دا موږ سره د کوم ټایپ ډیټا دا د انټیجر ټایپ کاسټینګ انټیجر ټایپ ډیټا ده. نو دا کوم پوینټر چې دی دا به موږ اول کنورټ کو په څه شي کې، په ډیټا په پرینټ کېدو په ټریورسینګ ټایم کې. د ډیټا ریډینګ دپاره به موږ څه وکړو، اول به دغه ټایپ کاسټینګ وکړو. په دغه ټایپ کاسټینګ کې دننه موږ دلته څه لیکلی انټیجر، مطلب دا پوینټر چې دی د دغه ټایپ د وایډ نه انټیجر کا، بیا په دغه پوینټر کې چې کومه ویلیو ده هغه ویلیو ته پرینټ کا. نو دا به موږ سره د څه شي دپاره شي، دا به موږ سره د ویلیو دپاره دوه کاره دلته موږ کړي. یو هم ټایپ کاسټینګ کړی دی، څه شي ټایپ کاسټینګ هم کړی، وایډ موږ کنورټ کړی دی انټیجر ته. دویم هم څه کړی دی، د دغه چې کوم پوینټر ویریبل جوړ شو د دغه پوینټر ویریبل په ترو باندې موږ ډیټا ټریورسینګ وکړلو، مطلب ډیټا ریډینګ هم وکړلو. نو راځئ چې دا وکړو چې موږ سره دغه اپریشن موږ سره مطلب څه کوم قسم ریزلټ ورکوي. دا به زه کمپایل کم، کمپایلیشن کې څه مسله پکې نشته دی، دا به زه رن کم. چې رن مکړو نو تاسو کتای شو چې کومه 50 ویلیو موږ ساین کړې ده. په څه شي کې مې ساین کړې ده، په دغه ویریبل کې. دلته تاسو کتای شو په ا کې دغه ا اډرس موږ د پوینټر ته ساین کړل. نو موږ د جنرالایز ورډ نه دا پوینټر ته کنورټ کړو، هغه نه بعد دلته ورسره چې کله موږ ډیټا لیکو نو موږ د ډیټا لپاره څه کو، د ډیټا لپاره موږ لیکو دغه چې کوم مخې ته سټریک وي سټریک لیکو. نو د دغه پوینټر سټریک چې کوم موږ سره انټیجر ټایپ پوینټر دی د دغه چې کومه ډیټا ده دا ډیټا موږ ته ریټرن کړه. نو دا ډیټا یې ریټرن کړه. نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې به تاسو ته د جنرالایزد کوم پوینټر ویریبل دی د وایډ والا، دا وایډ پوینټر موږ وکتلو د څه شي دپاره، دا موږ وکتلو انټیجر ډیټا ټایپ ویریبل دپاره. نو کله هم چې موږ غواړو چې د انټیجر ډیټا ټایپ ویریبل دپاره موږ استعمال کو وایډ، نو به موږ سره په دا طریقه باندې وي.
زه تاسو ته چې د څومره مختلف قسم فندامنټل ډیټا ټایپ دي د دغو ټولو لپاره هم د وایډ اگزامپلز کلیر کوم. خو په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې موږ چې وکړو وایډ چې شي د لپاره یو شو د انټیجر ټایپ ویریبل لپاره. نو هوپفولي تاسو ته به کلیر وي. که کلیر وي نو خپل کمنټس کې ولیکئ چې موږ ته کلیر شولو. جزاک الله خیر.